دا د محمد طاهر روزمره پیل دی. د ملګری استاد سندری اوری او خټین لوخ هغه چې نږدې 50 کال عمر لري، له تیرو دیر شو کلونو رئیس د کلالۍ کسب پر مخ وړي. محمد طاهر خپلې کورنۍ ته د حلال نفقې د پیدا کولو په هدف هر ورځ له خټو ګلدانونه، منګي، د اوبو ترمزونه او نور لوښي جوړوي. موږ یو 500 کور او 20 تنور د کې او 100 کور انده کاروبار کوي د کلالۍ، او فضل خدای ته راضي او خپل نفقه په بدو او موږ کاروبار په چالان ده، شکر الحمدلله. خپل دیاړي باسو کې د خلکو مزدوري منت نه بیغم یو څه جوړوي، دا ګلدانیګانې جوړو، منګي جوړو، ترمزونه د اوبو جوړو، او دا مټیګانې کورتمالو دغه شیان ټول جوړو. دا د وطن لپاره څه څه په درد کړي، او څه کابل ته وړي، څه لغمان کې خرڅېږي، تنور هم جوړو، هر شی جوړو. دلته د لغمان په مرکز مهترلام ښار کې شاوخوا 100 کورنۍ د کلالۍ په کسب اخته دي. دوی له خپل کسب راضي دي، خو له حکومت غواړي چې د کلالانو لپاره ځایونه او د تولیداتو لپاره یې ځانګړي بازارونه جوړ شي. حکومت همکاري وکړي، موږ ته کارخانې ځای ورکړي، سه ماشین آلات موږ ته هغه کې تهیه کړي، وسایل برابر شي، نو موږ به خپل کسب کې ډېر پرمختګ وکړو. ډېر دور ځوانان به دغه کسب ته وهڅوو چې دینه یو بلې ټولې ځان ته. د لغمان د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي چې د کلالۍ هنر د غوړېدو په هدف په دغه ولایت کې وخت نا وخت نندارتونونه جوړ کړي، او د دغه هنر د ژوندي ساتلو لپاره یې هلې ځلې کړي دي. کلالۍ هغه 5000 کلن هنر دی چې ډیر پخوا پیل شوی او تر اوسه ژوندی دی. دا هنر په لومړیو کې په ډیر ساده ډول و چې له لارې لوی لوی خومونه جوړېدل او کلاوې به پرې ودانېدلې، خو په وروستیو کلونو کې دې هنر بېلابېل رنګونه پیدا کړل چې ډیر خوښوونکي او ښه بازار لري.